السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیره سره نن د ایکسل په لوري باندې په ایکسل کې دا یو ټیبل موږ ډیزاین کړی دی. موږ تاسو په دې ټیبل کې نن د خیره سره دا څه درښایم چې څنګه موږ تاسو یو تصویر دلته اپلای کولی سو د هر سټوډنټ خپل تصویر، او په فلټر کې بیا یو داسې ټوټل دلته اپلای کوو، داسې فارمولا اپلای کوو چې کوم وخت موږ پر آفیس منیجمنت سټوډنټس راپورته کړو د هغه ټوټل به موږ ته شو کوي او د هغه رقم به تصویران راته شو کوي. نو راځو د خیره سره د فوټوز په لوري باندې نو را به سوی څه تصویران به دلته د سټوډنټس هغې انزرټ کړو. انزرټ ته به راسو، پکچر ته به راسو. پکچر کې به څه د سټوډنټس تصویران به راپورته کړو د سټوډنټس. نو زه به دا څو تصویران دي دا به دغسې سلیکټ کړم، راپورته به یې کړم. تاسې به بیا د خپل تصویران هلته پر اپلای کې ګوره دلته خو ما یې څو تصویره دا دې انزرټ کړله. تصویران به اوس اپلوډ کړي. نو دا زموږ تاسو یې څو تصویره دي موږ اپلوډ کړله. دا به سلیکشن ته راسو، سلیکشن پینل به خلاص کړو. ګوره دا ټوله سلیکټ دي. را به سو دې ته به سایز ورکړو. د سلیکشن دپاره ما درته ویلي دي کوم وخت ګوره چې موږ تاسو یو تصویر سلیکټوو هغه ډېره موږ ته په مشکله وي. ګوره چې څنګه موږ کولی شو دلته داسې یو تصویر بیا سلیکټ کړو. ګوره هغه موږ ته یې څه په مشکل وي بعضې وخت. نو را به سو فارمیټ ټیب ته، په فارمیټ ټیب کې به سلیکشن پینل ته راسو، د کنټرول بټن به ونیسو، دا تصویران به داسې سلیکټ کړو. ګوره تصویران چې موږ ټوله سلیکټ کړه بیا به راسو سایز ته. په سایز کې به دا غلاک اسپیکټ ریټیو دا څه به دا نشان ایسته کړو. دلته به سایز ورکړو 1 هایټ اور 1 وایټ، یعنې هایټ اور وایټ یې 1 غواړم. انټر به وکړو. اوس به راسو دا به کلوز کړو. کلوز مې کړه. زموږ ستاسو تصویران دلته دا دي راله. اوس موږ ستاسو کولی سو چې دلته دا تصویر پر اپلای کړو. تصویر به راواخلو، دلته به یې کښېږدو. ګوره اوس هم سري سایز دغه غواړي. ګوره اوس هم بعضې څه در سایز وتلي دي. ګوره نو تصویران به دلته راواخلو، دلته به یې اپلای کړو. مثلا دا د سټوډنټس تصویران دي، دا مې راواخیسته، دلته مې اپلای کړله. ګوره دا تصویران به ټوله بیا سلیکټ کړو. شفت بټن به ونیسو، دا تصویران به ټوله سلیکټ کړو. چې سلیکټ مې کړله را به سو فارمیټ ته. په فارمیټ کې به الاینمنټ ته راسو. الاینمنټ کې به دا سینټرل کړو. ګوره دا سینټرل یو رقم سره په مابینځ کې سول، د سیل په مابینځ کې سوه. نو دغه رقم به راسو. اوس دا تصویرانو باندې یو شی دی چې کوم وخت مثال موږ تاسو دلته فلټر پر اپلای کړو چې کوم وخت د آفیس منیجمنټ یا دغه رقم د جلف یا د ګرافیکس سټوډنټس موږ راپورته کوو، نو د تصویر سایز کله ناکله چینجېږي. نو را به سو په تصویر باندې به کلیک وکړو، فارمیټ ته به راسو او په فارمیټ کې به
سایز ته راسو. په سایز کې به راسو دا پراپرټیز ده. ګوره دا پراپرټیز باندې به کلیک وکړئ. ګوره دلته لیکلی دي وایي موو اینډ سایز ویت سیل، یعنې د سیل سره یو رقم باید چې زموږ ستاسو پکچر وي. او دغه رقم پر دا بل به کلیک وکړو، بیا به دلته داسې وکړو او دغه رقم به بیا پر دا بل تصویر، پر ټولو تصویران به دلته داسې کلیک وکړئ او دا به پر دې لوړ نښان باندې ودروئ. ګوره for move and size with the cell پر دې باندې به ودروئ. صحیح شو؟ پر دې چې مو ودروله اوس به راسو دلته به فارمولا ورکړو. فارمولا به ورکړو از اکویل ټو دلته به ولیکو سب ټوټل. سب ټوټل دی خپله درته راوړي، د ټیپ په بټن څخه به راپورته کړو او دلته به بیا راسو 9 ته. ګوره دغه سم بیا به د ټیپ بټن دا به راپورته کړو، دا د سم فارمولا کاما به ولګو. چې کاما مې ولګو راوسو رینج به ورکړو. دا د ټوټل رینج د فیس ایریا د دې سیل د دې کالمز د دې سلیکشن به ورکړو چې مثلا دغه به بیا ټوټل کې بریکټ به کلوز کړو، انټر به اوس د دې ټوټل رالی 41,000. اوس به راسو د خیره سره دلته به فلټر پر اپلای کړو. فلټر به پر اپلای کړو، را بسو ډیټا ته، په ډیټا کې به فلټر ته راسو. پر فلټر چې مو کلیک وکړئ، ګوره زه کوم وخت وغواړم چې مثلا آفیس سلیکشن آل څه به دغه څه کو جلب سټوډنټس غواړم چې څنګه کلیک پر وکړم د جلب سټوډنټس ما ته راښکاره کوي اور 4,000 ټوټل یې څو دي 8,000 اور تصویران یې هم راته شو کوي. اور دغه رقم که چیرې زه وغواړم مثلا د آفیس منیجمنټ سټوډنټس وغواړم نه چې آفیس منیجمنټ کې څو سټوډنټس دي اور تصویران او ټوټل یې ماته شو کی. ګوره دا تصویران دي اور دغه ټوټل دي ګوره چې 3 واره چې د 18,000 ټوټل دي اور دغه تصویران دي. ګوره آفیس منیجمنټ کې موږ 3 سټوډنټس لرو اور دغه رقم مثلا په ګرافیکس کې ګوره ګرافیکس هغه به هم ټوټل به هم راته راوړي اور تصویران به هم راته راوړي. نو که چیرې زه وغواړم ټول وغواړم سلیکټ آل باندې به کلیک وکړم، اوکې به کړم، ټوله تصویران اور ټیبل به ماته شو کړي. نو دا وګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ، کمنټ لازمي وکړئ.